په تیرو څلیری ساعتونو کې د طالبانو لپاره د کال تر ټولو خونړی ورځ دا چې څنګه دغه د کال تر ټولو خونړی ورځ طالبانو ته وه. څومره طالبان پکې وژل شوي دي په دې ویډیو کې راسره وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. لیدونکو السلام علیکم، ستړي مشي. افغان دفاعي او امنیتي ځواکونو د خپلو هوایي قواو په ملاتړ د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې عملیات ترسره کړي چې په پایله کې 340 طالبانو ته مرجوب لاړولې. له ملي دفاع وزارت څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې په یادو عملیاتو کې 238 طالبان وژل شوي او 132 نور ټپیان دي. دا سرچینې په خبره یاد عملیات په کندهار، لغمان، ننګرهار، جوزجان، وردګ، لوګر، هرات، پاره او هلمند ولایتونو کې ترسره شوي دي. اعلامیه کې همداراز راغلي چې په همدې موده کې د طالبانو له لورې د عامو خلکو د تګ راتګ پر لاره ځای پر ځای شوي اویا کړۍ ماینونه هم افغان ځواکونو له منځه وړي دي. باید یادونه وشي چې تیره ورځ هم افغان ځواکونو په ټول هیواد کې 301 طالبان وژلي وو. بلخوا ملي دفاع وزارت وایي چې افغان ځواکونو د پراه ولایت بالابلوک ولسوالۍ په تودنګ سیمه کې پر طالبانو هوایی برید کړی دی چې په پایله کې یو طالبان وژلي او 2 تنه نورې ټپیان کړي دي. لیدونکو په دې هیله چې دغه مطلب به مو راسره تر پایه پورې لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.